کتونکو علب خان شیرپو یم او په یو غم کې شریک یم. هغه غم چې کوم دی د بهرمن خان ایډوکیټ چې کوم دی هغه د دنیا نه رخصت شو. نن یې درېیمه ورځ ده. ډېره بیماري یې وکړه. بهرمن خان ایډوکیټ چې کوم دی د ټي بي اسوسیشن ضلع چارسدي صدر و عبدالسلام عارف صاحب سره چې کوم دی په دغه ښېګړو په کارونو کې خو هم ډېر زیات مصروف و. تعلق نه خاص سره چې کوم دی دې دیرې ته چیف جسټس راغی، آی جي پي ګان رالل، ډي آی جي ګان رالل. کمې خستې چې رالي نو موږ به د ډي اس پي سرکل چې کوم دی شهنشاه ګوهر صاحب سره خبرې ترې کوو د دغې خلکو شکریه څنګه ادا کوي. نو مزید به چې کوم دی نو موږ خپلې خبرې چې کوم دی کوو د خلکو شکریه ادا کوي. کم خلک بسم الله الرحمن الرحیم. علب خان شیرپو صاحب تاسو هم ډېره مهرباني. زه د دې ټولو چې کوم میلمانه راغلي د ټولو شکریه ادا کوم. دا په موږ باندې ډېره لویه سانحه وه، ډېر لوی یو ناګهاني غم په موږ باندې راغی. خو الحمدلله د والد صاحب مې، د تره مې، دا دوستان، تاسو راغلي ملګري، دا ټول چې څومره دي زموږ د قدرمن میلمانه دوی راغلل، موږ سره په غم کې شریک شو. خدای پاک دې د دې ټولو عزت وکړي، قدر وکړي. ډېر میلمانه، ډېر ملګري مې، د تره دوستان، د والد صاحب دوستان مې چې هغوی د موږ نه پاتې دي، خو چونکې ناګهاني یو اواز و انډي وډېتو لکه داسې تره مې سره ناجوړه هم نو داسې څه، خو بس اچانک ورته پین دغه شو. نو دا ناګهاني وفات کېدل چې کوم دی نو دا ډېر غټه یو سانحه وي، یو ډېر لوی دروند اواز وي. نو هغې سره موږ هم ګډوډ شو. د موږ نه خپل ملګري، د والد صاحب مې، د تره دوستان مې، هغوی د موږ نه پاتې دي. ډېر افسران صاحبان، خاص کر زما د تره به د پولیس افسرانو سره ډېره مینه وه، ججیانو صاحبانو سره، نور د هغوی خپل چې کوم سیاسي ملګري وو، نور د کلي د موجودین چې کوم ځای په ځای د هغوی ډېر تعلقات وو. نو ډېر ملګري د هغوی زموږ نه، ډېر مشران، زموږ ترونه، زموږ درانه مشران زموږ نه ډېر پاتې دي. ډېر خلک په ټیلیفونونو رابطې کوي. بهرمن خان ایډوکیټ چې کوم دی یو ځای کې جنازه نه ده پرېښې، خو هغه په بنو کې ده، خو په انګو کې ده. نن خو تاسو وکتل چې په دې لږ وخت کې د جمعې مبارکه شپه ولې الله پاک ورکړو، په دې لږ وخت کې چې دا کوم خلک رالل. بلکل یو خو دا وه چې د دې هر څه سره هغه به الحمدلله 15 واړه وخته مونځ او تلاوت، دا به د هغه روټین و. د وفات کېدو نه هم مخکې د ساري مونځ یې وکړه او د شپې چې کوم دی تلاوت هم وکړه. نو زه دا وایم چې دا څومره منډې ترډې غم خادی چې هغه کړي په ګوان کې، که داسې څوک به پېژندل او که به یې نه پېژندل، په جنازه کې به شرکت لازم کو. ایون تر دې چې یو پیره مونږ داسې چېرته په خادی کې تللي وو، نو چې راتلو نو اجنج کې ویل که گاډي ودرو، نو موږ وایو چې خدای څه چلو شو. نو داسې په هغه بل سړک باندې جنازه وه، وي تاسو ودرېږئ، وي زه را جنازه کوم په پردي کلي کې. هغه به وایي دا په موږ باندې درې مسلمانانو د بل مسلمان ورور په موږ باندې حق دی. نو د هغې دا دغه دی چې لکه خلک هم ډېر په ګڼ تعداد کې راغلل، والا پېژنګلو نه پېژنګلو تاسو یقین وکړئ علب خان شیرپو صاحب چې په دې کې په 100 کې به کم از کم 80% کسان داسې چې لکه زه څه چې زما د تره دا زامن، زما د ترونه، زما د تره زامن، هغوی به یې نه پېژني. تقریبا زه به تا ورته ووایم چې د کیپ نه نه چې د پاکستان په سطح باندې ډېر خلک راغلل، د فارن نه چې کوم دی نو هم دا ټیلیفونونه کېږي، خو موږ د هغوی هغه تعلق، د هغوی هغه لا نه شو پوره کولی. دا ټول مطلب هغوی به موږ ته دا یو خبره کوله، وی به چې بچې غم خادي، دا به چې کوم دی په خادی کې به که چاله لاړ نه شي، خو غم به بلکل چې کوم دی په هغې کې به هر سړي سره داسې ودرېږي لکه چې دا غم د هغه نه دی، دا په تاسو باندې هم دی. نو ډېر زیات خو دا ورته وویله که دوی خدایي خدمتګار تحریک کې د دوی ډېرې ستړې وې، بیا ټي بي اسوسیشن صدارت د خیر ښېګړو په دغه کارونو له هم وخت ورکوو، په دې تاسو سره څه ملګري؟ یاره بلکل دا خو دی د کالج د وختونه همدغه منډې تړلې به یې په سیاسي پارټو کې مو، د کلي په روغو کې داسې نور چې کوم دی لکه د ټي بي اسوسیشن صدر و، لکه که داسې به په ګوان کې چاته څه ضرورت شو، یا به د هغه څه ملګري وو، چاته به د دوی ضرورت وو، د ډاکټر ضرورت په داسې نور څه لکه ډېر داسې ما ته پته ده چې کیسونه یې فري کړي دي خلکو له، د هغې کړي دي، د غریبانو سره به یې ډېرې منډې تړلې والي.
دا څنګه چې تاسو وی 84% زه نه پیژنم دې کې چیف جسټس رالو دې کې چې کوم دی آی جی پی ګان رالل بیا د افسرانو سره دا کومه مینه چې وه د دې څه مقصد و ډېر ګوره جي لکه دا خو د هغه چې لکه زه پوه شوی ما او لکه زه په خپله باندې په دې پولیس کې برتي خو زه به تا ورته ده ووایم چې زمونږ مشران زمونږ افسران دومره زه به یې نه پېژنم خو هغوی یې پېژني که په غم کې به که په ښادۍ کې به که په تپوس پوښتنه کې به نو زه به ته ورته ده ووایم چې هغوی به زمونږ نه به یو قدم نه چې لس قدم روان دي ډېرې غټې ذمهوارۍ ورته حواله شوې ډېرې غټې ذمهوارۍ موږ ته په حواله شوې او خدای پاک دې بس توفیق راکړي چې موږ د دې خپل تره لکه زما زه به ته ورته ده ووایم چې د خلکو یو پیره والد صاحب وفات کېږي زما چې والد صاحب وفات شو دا زما والد صاحب نه کشر و د خلکو یو والد صاحب وفات شي زه به ده ووایم چې زما دوه ځکه چې د والد صاحب د وفات کېدو نه پس بل لکه که زما به چې ټرانسفر وشو یا به بل څه وشو نو ما ته به ویې رد وي بیا به دې مونږ کره ودو لکه ما سره به بل داسې څوک نو لکه زما د کور خصمانه به هم دوی کوله که زما به چېرته داسې سپیشل ډیوټي راله بل څه به رالل نو ما سره به د کور فکر نو ځکه چې که زه به بهر هم خو راتره به مې مونږ کره ودو نو زه به ته ورته ده ووایم چې لکه زه به ده ووایم چې زما والد صاحب په دویم ځل باندې وفات شو ما ته چې کوم دی نو د دې خپل د تره د زامنو نه د دې ورور نه ډېر زیات تاوان وشو الله دې وبخي کتونکو 400 د یو لوی شخصیت نه محرومه شوله ډېر یو لوی شخصیت او د هغې پته چې کوم دی نن دلته کې او دا درې ورځ ده چې دا کمې خستې د پښتونخوا د لرې برې نه چې کوم دی نو هغه را روان دي ما هم ضروري ګڼل چې څو خبرې په بهرمن خان ایډوکیټ باندې وکړم د هغه د خیر ښېګړو کارونه خو دغه افسرانو سره تعلق ساته نو 400 چې کوم دی څه ناسه به یې نه ریستل خاندان یې چې کوم دی ځان سره ښه مضبوط ساتلو یو زوی چې کوم دی امتیاز خان ایډوکیټ بل زوی هم دی یوې لورکۍ ده او دغه چې کوم دی شهنشاه ګوهر دا ورواره دی او دا ډي اس پي صاحب دی نو د دې علاقې دپاره خو اجتماعي سوچ وکړو نو ډېر خدمات او خپل تعلق یې چې کوم دی د دې خلکو دپاره استعمال کړی دی هر سړي له تللی دی کار یې کړی دی او نوی افسر چې به 400 ته راغی وړومبي به سلامي له چې کوم دی نو دا بهرمن خان ایډوکیټ ته نو نن من کې نشته ټولو نه اپیل دی چې هغه دپاره دعاګانې کوي د جمعې مبارکه شپه ول الله پاک ورکړه نن یې درېیمه ده او غټه جنازه په دې 400 کې وشوله او الله دې خاندان له صبر ورکړي زمونږ د خاندان سره تعلق دی ناسته پاسته هم د ورسره غوښتلم چې څو خبرې پرې وکړو او هغه د خیرای تحسین پیش کړو د هغه خدماتو ته د هغه ژوند ته چې کوم دلته ژوندونه کو هغه ژوندونه ډېر د نری بهادرۍ وکړو ډېره مننه خوشحاله کتونکو بنارس رئیس صاحب را سره موجود دی خدایي خدمتګار دی ډېر سینیر انسان دی یو ښه پوهان دی چې په هر ایشو باندې خبره ترې کوي بل د 400 تاریخ چې کوم دی هغه ورسره پروت دی سټډي کوي په جاب پاتې شوی دی افسران ریټایر شوی دی ناسته پاسته چې چېرته کې کوي نو کوشش دا کوي چې چاته دوه درې خبرې وښیي د خپلې تجربې مطابق زمونږ دغه سیمه کې بهرمن خان ایډوکیټ چې هغه نن من کې نشته نن یې درېیمه ده د دې دنیا نه رخصت شو ژوند یې تېر که د هغه باره کې دا مشهوره ده چې هغه په پښتونخوا کې د 400 ته چې به کوم افسر راغی نو هغه به هغه سره بیا غم خادي چې کومه ده پالله د هغه غم خادی له به خو هغه په بنو کې و خو وزیرستان کې به یو خو هغه به په پېښور کې و خو هغه په سوات کې و خو په ملکړ کې هر ځای ته به ته د هغه هم دغه وجه وه چې جنازه یې هم ډېره غټه وه رئیس صاحب سره ژوند څنګه تېر شو او بهرمن صاحب د څومره پورې پیژني رئیس صاحب څه به راته وایې د بسم الله الرحمن الرحیم علب خان د یو ډېر عظیم شخصیت همجهت شخصیت باره کې تا مانه تپوس وکړو زما ډېر نږدې دوست و ډېر نږدې رور مې و او کله چې مونږ لا کوله کراچۍ نه نو زه دې دواړه په اسملا کالج په هاسټل کې دواړه میشته وو او هلته مې یو ځای اګزام ورکړی و د هغې نه وروستو زه بینک ته لاړم بینک کې ملازم یم او دی چې دی نو کورټ ته لاړ او ده په خپله ځان لایسنس جوړ کړ زما بدقسمتي دا وه چې ما پریکټسینګ لایسنس جوړ نه کړ او نن سبا که زه کوشش کوم نو دغه رول ځانه بدل شوي چې 15 لکه روپۍ غواړي
خو بهرمن یو انسان دوست انسانو، یو غریب پرور انسانو، او دا څنګه چې دوی د هغه د تعلقاتو اړو حد نشته. دا د دنیا دا لوی لوی خلک لکه ګوره چیف جسټس د هغه فاتحې له راغی، آی جی پی، ایډیشنل آی جی پی او د پولیس نور ټول بالا افسران دا د هغه د فاتحې له راغلل. زه یو واقعه لکه څنګه چې دوی د اشتیاق مروت پر 400 کې ایسپیو او د سره خپل فیملی هم دلته وه، د پلار دلته وفات شو، ډته وشو. او چې کله هغه ته نو بهرمن په هغه سره ګاډي کې تر د لکي مروت د بنو پورې لاړ او هلته کې په سبا یا بل سبا زه او اشم خان چې فاتحې له لاړو نو دی هلته و او ځان سره یې جامې وړې وې. دغه شان د عابدعلي سره د ډېر ښه ورورولي او انډرسټینډینګ و. او کله چې د هغه ډته شو نو دی د هغه سره لاهوره پورې په موټر کې یا په ګاډي کې چې هغه وړو امبولانس کې نو دی ورسره. دا خو د پت د پاللو یو غټ مثال دی. دغه شان دی په کلي کې د هر چا کا خانو کا غریبو د هغه جنازې او د هغه غم او د هغه پرسان لتلی دی. بهرمن کې ډېرې خوبۍ وې. یو غریب تبه د کمزوري سړي مرسته به یې کوله او دغه شان په قچرۍ کې که به د کور کلي څوک لاړل نو هغه له به یې مفت پیسې کولې او د هغه کار به یې کو. زه په زړه باندې ډېر دلګیر یم، ډېر خفه یم او ډېر مې په مازغو بوج دی چې زما یو رور، زما یو ملګری او د اشنغر یو ډېر لوی شخصیت د غریب دوست انسان نه موږ محرومه شو. زه د خدای نه سوال کوم چې الله دې د هغه کړي ګناهونه معاف کړي او په جنت الفردوس کې دې وله ځای ورکړي. آمین. کتونکو د بهرمن خان ایډوکیټ په باره کې خو موږ د چا سره هم خبرې اترې کوو نو د هر سړي سره یو خپله رشته پاتې شوې ده او په هغه باندې ډېر زیات بحث کېږي. دغه تعلق او دغه رشتې دې له نه دي ساتلې چې خپل کارونه یې پې کول، بس لا بړه په دفتر کې به خاموشه ناست. ما خو چې خپل ځاني څومره پورې لیدلی دی نو همدغه صورت حال به بس هسې څنګه راغلی یاره جي سلام له راغلیم بس دا به د هغه الفاظ نن د هغه دیرې ته څنګه چې رئیس صاحب ووې نو د ټول پښتونخوا نه بلکې د پاکستان د ګوټ ګوټ نه داسې افسران پکې ولیدلی شو چې د هغه فاتحانې له د هغه د پرزن سره امتیاز خان ایډوکیټ سره او د ډي سي پي شهنشاه ګوهر صاحب سره د هغوی سره فاتح خواني یې وکړله. نو یقینا 400 د یو لوی خستی نه چې کومه ده محرومه شوله. دا حالات چې پول کېږي دا به ډېر وخت لګي. زموږ دغه دعا ده چې الله پاک دې هغه له په جنت الفردوس کې ځای ورکړي او بچو له او خاندان له چې کوم دی صبر ورکړي. امین.